څنګه کولای شو د خپل زیرک موبایل میموری او سټوریج په اسانۍ سره پاک کو؟ هغه پروګرامونه چې رننګ بیکګراوند دي، په خوا موږ استعمال کړي دي اما اوس هم فعال دي. څنګه کولای شو دا بند کو او هغه حافظه چې لنډمهاله زموږ د تلیفون ډکه سوې ده د ځینو کماندونو ځینو کوډونو په واسطه باندې هغه څنګه پاکولی شو تر څو پورې زموږ د تلیفون د سلو کېدو باعث ونه ګرځي او د تلیفون د ګرمېدو د مصروفېدو باعث ونه ګرځي؟ مخکې له دې چې په ویډیو باندې شروع وکړو، که چیرې تاسو زموږ چینل نه وي سبسکرایب کړی، زموږ چینل سبسکرایب کړئ، ویډیو لایک کړئ. د دې لپاره تاسې راځئ، دا د زیرک موبایل عمومي صفحه ده. راځئ خپله ګوته په سکرین باندې په دوامداره توګه ږدئ. وروسته له هغه نه تاسې راځئ ویجیټس ده، په ویجیټس باندې کلیک کوئ. کلم چې په دې باندې کلیک وکړه، ښکته راځئ ډیوایس کار باندې کلیک کوئ. وروسته له هغه نه دغه وروستۍ برخه چې تاسې وینئ دا دلته راخلیه، په دې ساحه کې ږدیه. کلم چې دلته کېښودل، دغه چارت تاسو ته خلاص ده. په یوه ساحه کې میموري ده تقریبا 4.6 GB مغه ده د استعمال سوې ده او 12 GB مکمل ریم ده. سټوریج چې ده 256 GB ده، 1.1 GB ډک ده. چون دغه ما څو ځلې کلین کړای پاک کړای مې ده او دا مې پاک کړی دي، خو بیا هم زه راځم په دې بورس باندې کلیک کوم. کله چې په دې بورس باندې کلیک وکم، تاسې دلته وینئ چې 4 GB، یعنی پخوا 4.4 وه که 4.2 وه، څه اندازه پاک اسوله او میموری پاک اسوله. ها په همدې شکل باندې ستوریج دیدی چې ده پاکیږي، یعنی هغې اندازې ته راځي څومره چې زموږ اصلي ډیټا په تلیفون کې پرته ده هماغومره وزن اخلي. که چیرې ویډیو مو خوښ سوې وي، ویډیو درسره لایک کړئ. تر بلې ویډیو مو په لویو بخون کې خدای سپارم.